السلام علیکم دوستانو څنګه یې خایې جوړې ټیک ټاک امید لرم چې روغ او جوړ به دوستانو نن نه ویډیو زما د اغه موبایل په اړه کې کوم موبایل کې چې مونږ خپل کانټیکټ نمبر سیو کوو هغه زمونږ سره په فون نمبر کې یا په جیمیل کې سیو کیږي یعنی په سیم کې نه سیو کیږي او په هغه کې زمونږ سره د کاپی آپشن هم نه وي او بیا چې کله مونږ دغه موبایل چینج کوو نو دا یو نمبر ډېر په سختۍ سره په بل موبایل کې لیکو او سیو کوو یې دوستانو که دا قسمه موبایل تاسو سره هم وي چې په هغه کې د فون ممرې نه سیم ته نمبر نه کاپي کیږي او تاسو غواړئ چې د دې نه مونږ نمبر کاپي کړو نو دا تاسو اوس ډېر په اسانۍ سره کاپي کولی شئ خو د دې د کاپي کولو لپاره به تاسو له ټولو نه وړومبی د یو ایپس ضرورت وي د هغه ایپس نوم دی کاپي ټو سیم چې د دې لینک ما د ویډیو په ډسکرپشن کې هم ورکړی دی چې تاسو یې د هغې دې نه په اسانۍ سره انسټال کولی شئ او دا تاسو د پلی سٹور نه هم انسټال کولی شئ دوستانو ویډیو سکیپ کوئ ما ویډیو را سره تر اخره پورې وګورئ بلکې تاسو زموږ چینل له تر اوسه پورې نه وي سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ زموږ پښتون ټی سي چینل در سره سبسکرایب کوئ او په خوا کې ور سره د بیل نشان هم ووهئ اوس راځو دوستانو د هغه ایپس طرف ته په کم ایپس کې چې تاسو د فون نمرې نه سیم ته ډېر په اسانۍ سره نمبرې کاپي کولی شئ دوستانو هر کله چې تاسو کاپي ټو سیم ایپس په خپل موبایل کې انسټال کړو دغه یو ایپس دی په دې باندې به تاسو کلیک کړئ دوستانو هر کله چې تاسو دا ایپس په خپل موبایل کې کولاو کې نو تاسو لپاره دوه آپشنې مخې ته راشي وړومبی آپشن چې کوم دی دا زموږ سره سیم کانټیکټ آن سیم کارډ دی دویم آپشن چې کوم زموږ سره دی هغه دی کانټیکټ آن فون یعنی په دې کې به زموږ سره هغه نمبر وي کومې چې زموږ سره په سیم کې سی وي او په دې کې به زموږ سره هغه نمبر وي کومې چې زموږ سره په فون کې سی وي دوستانو که دلته کې تاسو وګورئ نو زموږ سره په سیم کې یو نمبر هم نشته دی او په فون کې را سره تقریبا 367 نمبرې دي اوس به دلته کې مونږ د فون ممرې نه نمبرې کاپي کوو سیم ته نو د دې دپاره به مونږ د ټولو نه اول په کانټیکټ آن سیم باندې به کلیک کړو دلته کې دوستانو که تاسو اوس وګورئ نو زموږ سره هغه نمبرې راغلې کمې نمبرې چې زموږ سره په فون ممرې کې سیو دي اوس دلته کې مونږ د فون ممرې نه سیم ته نمبرې کاپي کوو نو د دې دپاره به د ټولو نه اول په دې بره 3 ډاټ باندې کلیک کړو هر کله چې تاسو په 3 ډاټ باندې کلیک کړئ نو تاسو لپاره داسې یو پیج مخې ته راشي په دې کې چې کوم تاسو ته د وړومبی آپشن ښاري کاپي سلیکټ ټو سیم په دې کې تاسو د خپلې خوښې نمبرې سلیکټ کولی شئ او هغه د فون ممرې نه سیم ته کاپي کولی شئ اوس دوستانو کوم چې تاسو ته په دې کې د دویم آپشن ښکاري کاپي آل فون کانټیکټ سیم په دې کې تاسو د فون نه سیم ته ټولې په یو ځای نمبرې کاپي کولی شئ دوستانو که تاسو سره په موبایل کې دوه سیم وي نو تاسو به د ټولو نه وړومبی ځان له سیم سلیټ کړئ نو د دې دپاره به تاسو په دې سیټنګ والا نشان باندې کلیک کړئ چې کله هم تاسو د سیټنګ والا نشان باندې کلیک کړو نو د هغې نه بعد چې تاسو ته کوم د وړومبی آپشن ښکاري په دې باندې به کلیک کړئ سلیکټ سیم کارډ په دې باندې به کلیک کړئ تاسو به دلته کې اوس خپل سیم سلیکټ کړئ چې تاسو کوم سیم له نمبرې کاپي کوئ ون سیم له کاپي کوئ یا ټو سیم له کاپي کوئ اوس دلته کې دوستانو زه په دې وړومبی آپشن باندې کلیک کوم په دې کې یو څو د خپلې خوښې نمبرې سلیکټ کوم او هغه د فون ممرې نه سیم ته کاپي کوم دوستانو چې کله هم تاسو په دې کې نمبرې سلیکټ کړئ نو هغې نه بعد به چې تاسو ته کوم د لاندې کاپي نشان ښکاري په دې باندې به کلیک کړئ اوس دوستانو دلته کې مونږ واپس دو سیم کارډ آپشن ته او هغه نمبرې پکې ګورو چې کومې نمبرې مونږ د فون ممرې نه سیم ته کاپي کړې دلته کې دوستانو تاسو وکتل چې زموږ سره د فون ممرې نه سیم ته نمبرې کاپي شولې دوستانو اوس که تاسو زموږ ویډیو خوښه شوې نو مهرباني وکړئ چې در سره لایک یې کوئ او شیر یې کوئ او د نورو خوښو ویډیوګانو کتلو لپاره زموږ پښتون ټی سي چینل در سره سبسکرایب کوئ